په تمام جهان اوچت مدینه خار دے چې مقیم پکې د دوو کونو سردار دے بہترین عظیم مرکز د اسلام مدینه اسلام خور پہر دیار دے مدینہ منورہ هغه گلشن دے چې خزان نلری تل پنو بہار دے رب ورکړي مدینه تدا سے گل دے چش پرواز د بلبلان پہ چغار دے ٹھیک لسکال مدینه منورے تا جبرائیل تشریف راوڑے پا بار بار دے دا حاجی صاحب یوم پا مدینہ کی پا 50 ضرور منذن باند شمار دے دا حاجی صاحب یوم پا مدینہ کی گلنو پا 50 ضرور منذن باند شمار دے شپور وزن دا ہزارون پتادات کے فرقتی والراضی عجب گلزار دے مدینہ منورہ کی خاموشی دا ادب دا دائرے لاند روزگار دے مدینہ منورہ دیر خیست دا والمحبوب لبو تلے کردگار دے مدینہ منورہ دیر خیست دا والمحبوب لبو تلے کردگار دے سبحان اللہ مریضان بیماران و محبت پکے رگیگی ورکی پرود دا ہر عاشق دا در قرار بختور دی خوک سفر تا خوشحالیگی حس پیر دا دے سفرنا پا انکار دے مدینہ دا جنتنونا خیست دا پکی پرود دا تمامی اسلام سالار مدینہ منورہ دا جنتنونا خیست دا اے پکی پرود دا تمامی اسلام سالار دے اے حاجی صاحبہ خیال وربان دے اکڑا ستا پگاڑا دا اصلی گلنہار دے دمکی دمدنی ترمین ضرورا پورا 200 او یامی لرفتار دے پہر کال پدغ خار کے میل لگی ہر مومن دا دے میلے پا انتظار دے دا عیسان یو درش پک سوا کلونا دغه خار وی آباد کړي چا او خيار دے دغه خار کې پروت محمد عربي دے مصطفی مجتبی دو غفار دغه خار کې پروت محمد عربي دے طول وجه صلی الله علیه مصطفی مجتبی دو غفار دے مالداران نوابان امیران دا سیل دا پاردی کشمیر تا خطا کی گی سیل دا حق خار پکار دے خودے دے مونگ دا حاضرین ٹول دا دیاستانے سربن شریف یہ مبارک اشپدا ابو ثانی میں آجتا انیت اللہ جی سیفرت اللہ جی خاندلی جی سے ٹول دا گلونا سما پا جمع بوزی ایت اللہ قادری سے قاری سے طول دا درود شریف ختمونه چوک 75,000 سبحان اللہ و اکبر 3 اویا زره کرد سمر البشان
خدای دې مونږ دا حاضر ټول زما په دویم ځل په جمع بوزي چې چا په مینې وي خدای دې پکې وټېلک خدای دې مونږ دا حاضرین په جمع بوزي چې د چا په ارمان هغه دربار دې یم مسکین عمر گل حافظ الکلام رب نغوار مدینہ دام اقرار دے